گرمی وطن د پختانو آتن دے داڑیر خیستا خیستا و د ظلمو آتن دے داڑیر خیستا خیستا د میڑانو آتن دے ډیر مننه بروپ بای ډیر خپل موضوع ډیر خپل ټاپک مروفستو خو زبه دا جامي شروع یو اشعر نو وکومي یو شعر یې سي حالات تو سپ بلواړو ولو او مونږه حجري جنو ګدر پر خدو واو نو جامي دا ډیر تاريخي زینبو مخکې کته سو سوچ وکوي سکولونه مدرسې یا مکتبونه نو نو دا حجرې دا جامې دي دپاره بهز هلته به مشران ناست وو او مشرانو به هغه تاریخي خبرې قومي خبرې ولسي خبرې که نه هغه بهیې کولې هغه ماشومان ورته ناست وو هغوی به ن زده کولې و مخکې خوند وو اوس مسخوطانه لمونځ وکړ نو بیا به مو حجرې ته لاړو خپل پلار باره سره وو نو کې به نستلو نه موته به خبرې کولې نصیحت پرې کولو دا جنګ جګړو دا مثال یوې نیمې کیسې نه بې معلوم کړلو نو موږ به هغه به نه هدایت کولو نه ډېر ښه ټایم به تېرېدو جنګ جګړې به ډېرې نه وي دا سوچ بیا خلک یې سي انګریزانو راواخوستو هغوی ونه سکولونه جوړ کړو مکتبونه یې ونه جوړ کړو درسونه یې ورکې شروع کړو نو بیا سي کله موږ پوه شو سره دا خو د موږ کوم حجرې جوماتونه وو یا جامې وې دا خو د هغه ځایونه وو ته سکول اپتاټ شو مطلب دا دیوال پښتون کلچر وو موږ دا کا کول هغه مو ته طریقه خیاله هغه به مو دا مخکې بیان کولو چې مخکې زمانې داسې تیرې انګریزو زمانې کې هغه وو د کوم انګریزان راغلي وو هغه زمانې نو اوس هغه که تاسو یوروپ وګورو هغه خلک وګورئ اوس لګیا دي دا شی جوماتونه یا جامې یا دا شی ځایونه جوړوي هغه پوه شو سره د زده کړه چې کومه دی دا په نقل بندې کیږي نو دا که موږ کرمه وګورو نو کرمه یوه تاریخي علاقه دی ډسټرکټ دی ضلع دی دزې کې ډېر عجیبه عجیبه خلک پاتې شوي دي او ډېر عجیبه عجیبه قومونه دي صحیح دي که نه هغوی هر قوم بیا خپل روایات دي او خو دا حجره او دا جوماتونه دا دي موږ ټول مشترک دي مخکې به دا حجرې وي ناشته پاسته به وش بي ښه ګپ شپ وش بي که نه یور دوست پره تلو وش بي اوس هغه سیسټم لږ کمزوری شوی دی په دې واجه کمزور شوری به وشوي چې اوس را ووتې موبایل وشوي اوس چې چو سره کینې بیټک ته ویر شي هغه وشوي تو سره جامع نه کوي وشي بس ما موبایل رخصته وي وشي ما هغه کوتهیي رو کوتهیي وشي بس ته به ول ماوي نوس پهوي خو ته به ته نه په ویر وي که تاسو کوم کلي ته لاړ شوئ که نه په کورمې کې هغه ځای کې به تاسو ته حجریا میلاویږي جامې به میلاویږي خو بدقسمتي ورکې دا دی چې مخکې به کې خلک کېنستو مشمون برګی کې نو ستو سپینګيري بډاګون به کې نو ستو اوس د کوم سوشل میډیا دا ورغلې دي دی دا وجری جوبتونه د جامي خلی کړی دي ار سړی په خپل ځون کړی دي او نو مو ولا استاد اكو سره دا جامي دا جوبتونه دا وجری دا بودی کی او حکومت او مشرانو خبري اغه ووري اغه زهنونو کې کینی په غبنتی عمل وکړي بس اوس یې موبایل زمانه دی اور بوچ اوس هغه جرې مجرې هغه ګپې شپې هغه اوس نشتو دی بوچ اوس چېرته کینې چېرته اندا نیټ دی اندا ټسې پس یار سړي سره غاټ موبایل دی بوچ بس اندا استعمالوي اته جامه مامه بوچ یا ګپ شپ هغه هر څه لوړ دی اوس به واجاندا دی واجاندا